اشه جانانا ورز د دندنو سبا بنا ودیدنو نا شارت ټلویزیون مینوالو دې سره زمونږ د مشاعرې اومړی برخه سره ته ورسېده. در بلې اونۍ پورې در نظر دې خپرونې دویمه برخه در هغې در نظر نزار یوسفزی اجازت غواړم. په لوی او مهربانه خدای مسپارم. د الله په امان.